د افغانستان په تړاو د سمرقند د غونډې لومړۍ ورځ پای ته ورسېده. د ازبکستان د بهرنیو چارو وزارت په یوې خبرپاڼه کې لیکلي دي چې د دې غونډې ګډونوالو له سرپرست حکومت د نړۍ د غوښتنو د عملي کېدو غوښتنه کړې ده. د ټولګډونه حکومت جوړېدل، له ترهګرۍ سره مبارزه، د بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو د حقونو او د هغوی د کار او زده کړو د حق خوندیتوب له اسلامي اماراته د نړیوالې ټولنې غوښتنې ګڼل کېږي. سیمه کې امن وي، په افغانستان کې امن وي، افغانستان د سیمې دپاره د اتصال او د اقتصاد او د ترانزیټ مرکز وي. موږ غواړو چې هغه افغانستان چې له څلوېښت کاله بعد یو بې مثاله امن پکې راغلی ده او هلته وضعیت مساعد ده، هم د تجارت دپاره، هم د سرمایه ګذاري دپاره. له دې ټولو سره سره د بهرنیو چارو وزارت سرپرست چې د دې غونډې یو ګډونوال دی، له نړۍ سره پر نږدې تعامل ټینګار کوي او وایي چې سرپرست حکومت چمتو ده چې په سیمه کې د یو مسؤول حکومت په توګه عمل وکړي. ما خوشحال شدیم که امروز در این اجلاس همه کشورهای منطقه را دیدیم که همه به این فکر است و به این نظر است که با حکومت جدید افغانستان تعامل خوبی داشته باشه، هم در عرصه سیاست، هم در عرصه اقتصاد، هم در عرصه ترانزیت. د افغانستان په تړاو د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو حاشیوي کتنې د سمرقند غونډې بله برخه وه. د ایران د بهرنیو چارو وزیر وایي چې د ټولګډونه حکومت په تړاو له سرپرست حکومته د سیمې غوښتنه د افغانستان په چارو کې د لاسوهنې په معنا نه ده. اساس این نشست ها به دنبال امی دو موضوع است که هم تهدیدی را دفع کرده باشند و هم بتانند از شرایط داخلی افغانستان منافع خودشان و منافع اقتصاد خودشان را کسب بکنند، از طریق قراردادهایی که ایجاد میشه، از طریق توافقاتی که ایجاد میشه. بلخوا، چین، روسیه، ایران او پاکستان په یوې ګډه اعلامیه کې ویلي دي چې د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا، خپلواکۍ او حاکمیت ته درناوی کوي. دغو هیوادونو د غرض په افغانستان کې له سولې او ټیکاو، اقتصاد او پانګونې خپل ملاتړ اعلان کړی دی.